السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست داغ سوئی وردہ حسنین شاہی، اور آج ہم کرنے والے ہیں ایک اور پرینک، وہ بھی اپنے فرینڈ کے ساتھ، اور بس پختو کی بردو ہے ہمارے پرینک پختو کے دے آغا زیشان نو میں دے ہمارے سر چی ویڈیو جوڑی آغا سر بنان پرینک کو ما ولی زکا چی آغا دیر زیاد بورنگ دے کلم ویڈیو گانے جوڑو نو دونت پتا دے جوڑو کنا پسم نہ پوئی نا وقت دے ہوئی نا وقت دے یار او بیگام اور طویل لک سبا د اتوار روز د جوچر ته پېښور ته بلال شو لری زیت بلال شو وینا د دې زینه په د کلین نه نو زیغه ار ویډیو دا غد لاس دونه تا دی کی جوړیږي چې پسم نه کویګو او اوس پر راضی دل ته د اجره د زمونګه دل ته به ور سره پرنګ جوړو او کوالټی ډیر خراب راغلی دا صبر وکه ها صحیح صحیح غوسه کوم به دونه به غوسه کوم کنه په خپل به وینه کیمره به چرته پټه یک دو دګه چې پته ورته ونه لګي او دا دا بل مرګرم زمونږ را رالو نو دی بمرا سری دا دوانه می پیکړی دي چې هغه سره پرنګ جوړو الکه خان دی بنه صحیح وکړه صحیح نه خان کومو خان دل نو خیر بم نه کا چار خاندا وردی بس سیټ تو درېږي صحیح ده هغه په مخ کې بنه خان دی غنی معمولی شکم پرانی شي بیګام ورته ویلی وو ام سار وخت یې ته بجی ورا پاسې او دا دې څه ټایم دی صبر وکړه هغه دی شل منټه کم یو لستی هغه ته مونږ وی پاته بجې برا پاسې او سم ماما کرا پروت دی دونه بیغم انسان دی ټول بوج زما په سر دی روټه زخره مبس زس کما صحیح می وی روټه زخره مبس زس کما لامبم زو ودکی گم زو غرزم زو پاسم زو ویډیو جوړوم زو ایډیټینګ زو کوم ټول بوجونه زما په سر دی نو هغه سره بزا پرنګ کوم د زړه دا ٹٹر ورته وی کسو وی ورته دلدا ٹٹر بپی اخو ما دلدا ٹٹر بپی نن یخو دونه بی غوسه کوم کنا او بس ساتم بی کو نو بابا پرنګ کې بیا ګورو بس پرنګ کو ګوره پرنګ کو ګوره دا کیمرا ولله دا غزه کې پټو کنا چې پته ورته ونه لګی چې کیمرا کم دی دا اگر هغه تم کالو کو هغه زم ما کرے میرا حدا یا نو را حدا دے او دا بل نمونه ملو شو مونتا دا خود نو غټ دشمن دے کنا چې دی ورته سم خبرم کید تا کنزل کی ډایرکټ په غوسه کی دا په خبره پار خبره د غوسه کی او دی بمرا سری په حال دی لک سر تکوم دی وب کی راشی سی مال کا مرشکی وب کی یو پیر امر سره خبرو کول سم بیزه تکو اس کال نہ ٹین گئی کال یا کٹ کو یو پیرا مسرا خف کو لگا پو لگا بیزت ہم کو بس کیمرا اپ و من تے پتہ نہ کال کٹ کئی اس بغور بچے زیشانا زیشانا لا بت پدی دنیا کے لا زو درې گھنٹے او شوې په انتظار یو ورته ته بجې را ته یاد کړې او دا یې سټیم دی کاجو نو ورته کو نه بازار کیو بازار کیو بازار کیو بازار نه نه راخو دي خبرو کوم سره پوری کی عثمان نگر ما نه کتل تکلی ته نشو راتلی زس امریکای کی خونه ما یو خبرو دد دو جند په دې ورځ چې نه دا دا خبرې کی او جیلس کی غسلا تل کدا غي کوټوس مخ کی زی مت سره جیلس کی دا مال په کې مې کوا له مومن مو رو ته مې لازم مې دي هم ګټو کسان ته دا ګور ما سره سي پیسې له کله دا دغه واځه کنه یادو ما خندا خبر نه دی خپل چنګ کې دا فوچ تک ته صحیح ودرې غو نو صحیح خبره تا کوم کنه تب یار سن غو غو یار دا څنګه واه کنه په دې مان نه فرق دا پاین خلاص کړیا تم بو ما او نو دې موږ لپاره خراب کړی دیو څه شي دی هغه کټ کا دی زه تم کټ کا بکی نو ته نه کټ څه شي دی دې پرې دا ته چم سو کو قسم دې سړي ما زغه او کې اخو غورا دا ته وته څه دی تمالي یو درګه چې پر اخلي و ما نما دا ډاټا ورکړی دی هغه اوس بچاوس نه رسیږي چې څه چلو کوم غوسه مال راغلی دی او کی دی دی خبر اور دی مې صحیح کې نظر ته صحیح سیریس خبره چالو دی او ته دې دې ته مزه مزه ته ځان نه جوړ کړی دی پته یې زه روښه دا مالی جګړه دې برابر مو
دا غپری دا تما سره لایا یا تا غپریک دا نه هغه بقی کی بنا پیشاور پیشاور وزو ماما جان بیگان درته ویل نو و بیگان درته دا یو نو ویل درته نو ویل ما دا خو یو دا خو تا خو یو سپورت کمپلیکس ته دی چا تا په خپل وی سپورتس کمپلیکس ته دا خپل کوي یوز نه نو تا مخ کنه ویل نو دا سه فقواس کې منه لګی ای په زو دا دا لاس دا ګورا دا ما دا ګورا ما دا ګورا ما دا دا خبره دا خبره ته وکی دا ګورا اره ویډیو کې ته دا لانجې کې یو سم نړی رغټ غټې مې کړو چې ته دا سه په ویډیو باندې کې ما شي ها والله بس بغیر سڑے والا پایا پشن ته لک چپکی نه زه په خبره پیوم صفا خبره درا سره وکي چې دا دا خبره ته جیلس کیږي صفا خبره چانه زمانہ کنه جیلس نه ته سره جیلس نه دمو په لور دی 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 چې ساشي ست ویډیو ملین ست لیدا اوس په لور ملین دی ملین پرې دا پښو کې جوړو نه نو هغه کې نشته یو پښو کې نشته صحیح خبر کولی بس ناکام شو پیل شو ڈیر دشمن دے جاتا گورستی معقول لسوټی ده پیسې کار کوي کوي او لګیا وی چره به وای مینوال جیلس کیږي نه لکه زه یو ډی ټیلنٹډ انسان یم بل زونه پس ته پس باندې سبسکرایب کې زه پدې پښه چې کم ټایم ته خبر شو چې پښو باندې ویډیو غاڼه جوړو او یا چې کیمرې ته ما چې پرنګ شو ورو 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 اوکې دا موبایل هم اول ټکړو بل زغه نه پېچا تا ما چې تا خبر نه دی کړې ما چې ما ته دا زده سره ټول عمر په مینه لګیا یا ما نن ورته غوسه شوم نو دې شکی شو چې دا سلو بده باقی سچا جو گیا سبسکرائب ہے کہ او باقی شیرین تو شیرین مانے دما دوا سلام علیکم تمام تمام او پدا دوا سلام دا پشاور تا دا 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 غد سوی ورتا دا شیرین شیرین ندی بابی دا او دما دغه دا خبر تا وکی دا کوروادان دا او شیرین دا ویڈیو لایک کا دما چینل ہم شیرین سبسکرائب کا او والسلام بس لاڑو جا